آئی یہ ظالم چرگ ظالم چرگ زمان ہتم کے پسپنو کاٹھونو کی گرزی لکہ دمار او تئی پریزاد اے پریزاد ازڑ مچوی دا استرابا کم جادو بتارا پورتا کی دخارا او پریزاد ازڑ میں تا تا دس پڑ دو دے ستا دوڑان دے سی جاب سبی ہی جابا او لا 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 او پریزاد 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 آئیے چاچا آئیے چاچا چاچا زان نہ خودی چاچ دکی کا اتر جوڑ کڑی دے دا سے کہ زما کا پکور پخت ہے بانا چھ پکی روکی پارا لشان را گون بدام ہے پکی ٹھیک تی ٹھیک تی استاد مخو قاسم دا 2 روپو دا تا سر دا شی صحیح خاری مال دا رس شیرا وستی یار دا خوجی زمون نیم جون دی جی ای ٹی ایم ای ٹی ایم نی اللہ بندا پت او اتیا زر روپے دی پاتیا زرا پاتیا روپے میں نے لگی دا خود پارا می چر گٹی را گٹ کڑی سکولانگی خونے دی ونی سا خونی تک تاخا دا می درینم کاله مخه 5000 روپیا غتی بیمه نه بنی ادم دا خو ای ٹی ایم دی خو درې درې مقابله کې دی زانه د دې سپتونه مګه کته جازونه مواله کنه خو نه کیدله او نه کیدله ها پدی خبر هو ته مال داړه اوسې جیدل تکنه ویني ته ست دا مخه که ما سره خبرونه د خدا دا چې بس پدی واده ته ډیر پاتیم نو نو کدا واده نو نه کیراله کنه نو نه کینو سو کمرو می نه کیراله نو چې اوس نه لا د خپل لا ته نه شمورتي چې مال واده وکې لکانو کو پلاٹ تے ہوئے پر ازاز الا پزور پڑا زڈم کو وعدو کا پہلا قزان میں وتا درے پیری چ کم دے پزم کرا وار تو شدا وادر الو کہ قران نہ کئی نو سو کم دا ادم لیم نہ کئی کنا نو تا لکو تے کنا کئی چ تا کو تا گل پام پلم خراب کڑے یو پلم دے او کو پاگے دے دان پ شرمون او شرمو تا ور دا داگی جو وجی تعالی نہ کئی نو پما کس چلی تما تو گرا پما کس کمیش تا لکن یو فارمولہ بتاؤ کھے ما سپار مشران او متل دے نہ اورے دلی ہاں یو لوخ دوامات کا او بس ابا گورا چدا وعدہ دل کئی کنا مڑا چ سنگ دا چشمی د 2 روپو دی دا چ دا مشورو دا مخ کم د 2 روپو دا او دا لوخی بمرا باندې مات کی او دا وعدہ بمرا لونه کی چ دل یو نہ کو خزہ جرمانہ دا کم تو خو دا لوخی مات کله پور کی زور بدماشو خایا نو کو په لوخو ماتی کی چ او کارو کم چ غون دل ماره را ورتو ما دا ور جو بیا بد 2 کم نا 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 خپل حال دا یو کا گرانی دا دا یو کا بیا بد 2 سر راکا بس چ ورزو دا لوخی مات کو چ دا وعدہ است د منډه د مخ یو کو لکه دمار واوڑا کنا یہ تنظری نہ واوڑا کنا خدے ظالم گورے کٹوئی کی سر کوم یا پروردگار خیر سب خان اورنگزیب جوڑ بیا لاندی ہوتی بالٹی ورئی اے لگا خرابا ور شمنڈے اگر سب خان تھوے دا بالٹی ہوما نہ ولا دا نہ سب خان رہتے او نہ چکندی اورنگزیب رہتے دا اقرب اقرب خان رہتے اقرب امدادی وا دو غاڑو روخ جوڑے ما ماتا وادو کا ہاں وادو غاڑی ماتا چنجی ویلار چھ پکور کے لوخی مات کا مے لوخی نہ چھ لوخی پر نیچر کٹونا مٹونا دا کورم را غردوم پ دی کور اور لگو بس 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 پوشم پوشم وادو غاڑی وادو غاڑی روخ جوڑے ما روخی روخی وادو غاڑم دا وادر ال کے کیم دل او سیلا دو منٹ کے دگا مل گی دا جی وادر ال او کا خپٹ دس دس ال او کا چھ پتے ہو لگی ورش دا جی تزا سچے خرچہ پانی را گئی اور میں کدی مال واد گئی ضرور روپے دو میلر آواغستہ تو قابو را ماس چھوت کر اللہ بندہ استاد ابو گسپار مولے خدای دې تبانه کا دا ما وی د اوس پانی مات کتا بچ دا شیشه مات کړی ها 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 ځان باندې وځ دې کړو دا مخو کده نه کټ کوم پره دا مخو کده د روپونه دا
نوز میں سوچا لوگو نوز تے داتے لوگو سی دوس پانی لوگے ما تھی گی مخو کا دیو تاڑا ما چنجیا تا نہ سوار رہی اس کو زما بخا جے سر خیش کو تو خودن سبا دیر زاد زی راضی جو ال تے نسوار راگستے او پروس تو روانے او دسیو کا تو دا بار مولا خنا کا مشو سدا مکمل جان بادامل او گندگیر کا مطلب دسه دی مطلب میدا چې انی مونږ مشپول جوګان پروګرامون لازم مې لسون لازم دغه مې لګي او سلور بجې کوړه او دغه خو زما اسم خو خید الله بندا اجد اجد دوی جون ناراضي وځه چا ته ټایم تیر کوم چا ته په دې کور کې ټایم نه غنما دسو کو تا وای د انی مونږ مشپول په جوګان بس بګر به برال دا وادو کی مود به او چې وې دل نه کو نه خو دلته ناشه ما کنه نو بیا برال ته دا وادو نه کی ته په قرضو مونږ ځان لاو نه کو نه طالب د کم ځینو بس ٹھیک تو ورته مدنی منی مشبو بم گرد یار ویلی ونه بنی مشبو راجی لا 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 او نور مال ناراضی او کلا نا کلا مام مل سن لا بوزا ورزا ہلو آشیڑا مڑا یار گلچہ ہت زما سلام تو وی کمونی نی یار مڑا سر بو سر وے دا لاس ملاو کدا کر بھی سر وے ڈیر گھٹ پہ نی میں دا سوی امونا واڑشنا الک دالے منو امونا ہو ہا امید دا آو من کرشنا منا ولاد دی خدا جیت زس چل کوم را شو کول خو گران دی خدا گل چا ہتے وے وے ڈون پوری وے دو نامونا بدل دوڑم چدا پی خور بدل امونا رقم دغه می لگی گل چا ہتا ز پامونو پرے دم ظالم تا دا پارو ہو مزو ہوند سبزی منڈے والے ما روخ جوڑے ما مال وادو کا وادو غواڑی وادو غانم امونی گل چاہت لوڑی گل چاہت تولم غختی دی دانہ دادی تو رو کا دن تازہ امونی میرا شو کولیو کریٹا اغا دس سے باغ ول لوار کا بس ٹھیک دادی بالکل دغا می لگی جو وادر ال نہ کہ دبا دمالے بو کو مودا ایڑا گان بس بگر دم دنی منی میش پہ قدم روا اخلا شیشے کے نو مچا چاچا رب دے پستل گلن کا چاچا اور ناس پدن کا چا تشپا ورس چشمے لگے مخو کدی اوتڑم خلق لان دی بالغ زان تے کیتا دا پاس زان مانی بالغ دلی دی اوین تینا ہر ٹیم ستا لگی دلی دا ما دا ٹھیک دار وی ویت دا غریبانانو اکشے دیو گن کار ما چشمے ز گلے گوی اکشے دیو گن کار اور گتا زیو دو اکشے دیو گن وام ستا دی ورو خو ز تبو برباد تم دا جی دا پتے گاٹو پکڑا گستے ہو نملا ولی گرمو اخیره مشوره در کوم اخیره مشوره دا چاچا دا سیز را والا دا کم دا دا ختم بل دے چاچا دا تم بل یوسا اج دینه بعد دا وعدو نو کو بیا ما شل دزول نو دا بو تا گوما وا وا دې می څنګه وا دا دا تمبل جتا دان سر خوا تک دلی دی نو دا وعده تو نی لگے مخو ک دیو تڑم نو مالیا بچا اول چل نہ دا جتا پکور ک دا تمبل ٹنگے کنا پلار بر مو عادت اسلو شو تا لے بے مو کی تا غمی لگی وعلن چاچا ز پر وا دو کی آوا کلا کمبل پ ما وا بس سم کلا بس چاچا پدی پ شکال کی تو پ کمبل کی ملا استے جی گلا دا جی گلا دا جی گلا دا جی گلا مرگا دا میں
زندگی الکا شیخ تا نه ناشو الکا ولی الکا تا زما په شرم الکا خدای نه غر کتا زما په شرم پس ولی راغست داجی ته مال وعده کې وعده غوړم روح جوړم روح جوړم وعده غوړم کلی وره اقرب ما خدای نه غر کړه کلی وره ته پته ونه داجی شرموم دی داجی باقی ته شرم ګورم په دې کلی کې چې کندې په ودونو بغردم او دا پر دې ودونو بغرموم ہاں تمہارا وعدہ کے مالا پر وعدہ ہوگا کہ ٹک ٹاک شما بولے پما کے پرکھ سدی داجی لکا دمار ترا کدا شی او ترا کدا شی دا سکے او دلی پٹا لکا دا بدولا نہ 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 بدولا نہ لڑکو گھر کا داجی باقی بہ بخل کو بسے شپیلی وام نہ سمے گے نہ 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 شرمے ملا نہ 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 جن کو نہ تنے گما ہاں ما ہوتا تا دیر پر طریقہ بدری پیری ہوئی ٹھیک تا وعدہ کو وعدہ کو وعدہ کو خیر کی وعدہ کو نو بے خورا کے پر وعدہ کے لکھ پلو ہم کنا وا وا وعدہ کی وعدہ خبر چتا وات د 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 تا دا میں بل وکڑو ہوتا تے اس بیگم سجید ال سنگ ٹک کوما نو تما تے دادا کو کھایا طریقہ نہ تو کھایا طریقہ لا تے زخیا مسجد ال سٹنگ کوما تے زب بیگم سے بس دواد تاریخ ایک دا نور ز پوشو زما کار پوشو نو جینے بول دا چ جینے ور ز گورم کنن نو تے ز بیگم شما بیگم سے ز بس ٹک شزم بس بخر لا سسٹم برابر ہو مخا یہ تے دا کارو کا بیگم سے کاکا و تو ہے کنے مے پکا لاش وی دی جاگان دا چلنے م کو کلی کی می شرم خدا تو اس پم نگی ٹک ٹاک پوشی چاغلے مشورہ ور کولے تخم مشری ز ز ٹک تعالی دی جنتی کل نو شندے پلار چ ڈولے رازے بس جوڑ کے نناو کے رازی پتدم رو رو کل نو شندے پلار چ ڈولے رازے بس جوڑ کے نناو کے رازی پتدم رو رو نناو کے رازی پتدم مہربان پما لا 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 تما کو خرچ کړي قربان ټولې غټي پتا قربان تا وره دا وره غټه اوس خو دې لګ دیدارو کوم ماشاء الله پروردګارا په جوړه کې می خیر راوچه